سر زما یو کند لور دا او یو می زوید ستاسو زوی کم زید اغا بے گناہ پا جیل کے دے چکم تکلیفون نزد تیرے گم اللہ تیو دشمن ہم نہ تیرے بھی سر शर्त मूद जुल्प सर जलरा वादी मुकड़ली जुदा बन शुमकना चा प्लारुम जमुंग द खोर पहाक बांधे प्लाजस जवा खाख तपिम निशी खे जवले जो सिर्फ पयवा पुएगम यारा तो जमा रो रही है तो जमा स्तासु कसानो दमचो गोरगक तलाश चवाले दे टीवी ऑन कई او گوری چی پا میڈیا دا سلو بی روانی دی بشارق حبیب باندی قادلانا هم لگی حاج شفیق او داغا خلق ککڑ دی دلین مافیا دی گروپ پا خار کی سلگونو اکرز مکا قبضہ کڑی دا منگ تاستا دلتا دا هم وایو چی پا حاج شفیق باندی پا بیل بیل عدالتونو کی دا یو در زن سیوا کی سون روان دی ډیر ښه جی ډیر ښه دلته خو یوسف خان شیربانو چلیږي هلته میډیا باندې د اوربل فلم ټریلر چلیږي چې په شارق حبیب باندې قاتلانه حمله شوې ده ګولې اوچلې دي دومره یاره خوره کړې ده ستا چینل نو زمو یارې دم نو زما خوږې مورې ځکه ما تاسو ته ټلیفون کړی و او ومې وی چې زه بالکل ټیک یم تاسو هسې تکلیف کړی دی مور مخکې چرته ما ستا په خبره یقین کړی دی چوس بہو کما رالم پا منڈا منڈا تالا تا سنگے زما لوری ز بالکل ٹھیک ہم ترو رے تکلیف مو کو قسم پکارے نو ماتا ہوا ہے دا واد تاریخ را کے دوانا خدای تو گورے مورے دا اسپتال دے تا سو خود واد نہ وظیفہ جو رکھ لگا قسم پخ وظیفہ نہ سم ٹو کے راغستی دی دا گورا جی دا سادہ جنے دیوم جان پشانت کڑا لگا دا ہم استا پشانت خبری کوی ہے دے خدای بندگانو دواده نپس لاس پیری با سوچ کے ده ہیرو گیره نمخ کے زکر در تویما چه وس واده ہو گئی وس پا ندومر تاو ده چه ده طول خپی پا سوزیدو دی وس طول خپل خپل ده نوکره فکر کوی دارا تاو پلین دی سدی پلین سدی انن ماخام ده فردوس اب انٹرویو کو بلکه نمبر را که تیم نبی لائن اپ کم کم زیده آگوی سیف ته ما بی اگوی ته سوک نقصان ونا رسوی نزا کما کورتا را وست تچی کله و نه را به ولما خو ما ته نخ کاریږي چې وسبه د انټرویو ضرورت پیخیږي ولی په دې پلاټ باندې پلازا جوړول لپاره چې د حاجی سره سمره هم سرکاري ډنډر او غیر سرکاري بګوي وی کنه هغه ټول ورسته شوی دی او د اخري خبرو تر مخه حاجی ستا ته پوسلا هسپتال ته روان شوی دی ٹھیک دا را دی شي د سات خبروم ٹھیک دا خو زه په چا باندې بار نشم جوړېدی زه به ولې ستاسو کار اوسېږم ګورئ مور وس خو فیصله وشوه وس تاسو هیڅ نشئ کولی زما سترګې به شرمېږي لورې چې د زوم کره پرته یم زه او هغه به مال روټې راکوي مور ستا زوم به پتا نه خورې ستا لور به پتا خورې ولې چې ستاسو لور ته یو ډېر ښه جاب میلاو شوی دی ښه خو چرته مور دا خو سرپرایز دی کم ورس بچی جوین کم آغا ورس بدر تویم اللہ گوا دے ما تا حس پتا ہم نوا کم اخل کو چی دا حرکت کڑے دے ما حقو پا خپلا تانی تا رسولی دی او ما ستا سر دا سی زیادہ تے کولو سوچ ہم نشو کولے زستا سو فین یما او تاسو زمونگ دا ملک سرمایه شارق سیب حاجی سیب سنگ جی تاسو دا دولت شوکا کڑی دا تاسو تا ہم پتا دا ما تا ہم پتا دا
زما لیڈی کولی کیو راگی رکڑا کنزلی وتم مکڑے او کیمرے ما تکڑے داس سو کوی سو ز ټول تاوان ڈکول لا تیاریم زما تاوان خوب ڈک گئی د فردوس سیب تاوان بسو ڈکوی ز نور سو فردوس سیب زمونږ رور دے او مونږ بد اغسر ڈیل جوړ کو پړمبے ڈیل کی ہوتا سو دہا ہوئی بچے دن نہ کو فدویم ڈیل کی بہا ہوئی دن نہ کوی سو داس بہی سم نہ کی کی تاسو غصہ تو کئے دا اللہ پا حکم سر با ہر سا ٹک شی سنگ چھ تاسو غواڑے آغا سی بوشی سنگ چھ فردوس صاحب وائی بلکل آغا سی بکی گی او کہ آغا سی و نشوا نو تاسو با زمان بیخی گیلے نہ کوئی تاسو حکم خو کئے ستا دا پا رزانم قربان دے خانا یو سیکن رمشا تا وایا چھ دا حاجی سر دا ملاقات تی ریکارڈ کے سبا کو منکرشو بیا ہیس نشو کولے حاجی سیب ز ستاسو سره کیدونکې ټولی خبرې په کیمرې کې ریکارډ کول غواړم ستاسو سره اعتراض تا ما ته بس اعتراض وی ځان چې میګر شوې ده وایا د ټول نو وړاندې د خورشید په ضد کې کیسونه واپس واغسته شي ټول نو وړاندې خورشید پر ضد کې کیسونه واپس واغستل شي سبب یو اخلو شارق صاحب نور حکم وکړي د فردوس صاحب پراپرټي دی د مارکیټ پرېډ واغسته شي د فردوس سا پراپرټی دی د مارکیټ پر ریټ واغستلې شي هغه بم واخلو دا غو سره کوم زموږ ذاتی دشمنی دا اخري او د ټول نه مهمه شرط چې کله دا مول جوړ شي په دې کې دوه دوکانونه تالا او رمشات دې ډالی کړي شي بکواس مکو مت سنې پکار ټوګي کومېډی ټا ما ته پته تالا سنې پکار او کتا زو ته سپکار وینو وای را تا حجی سی ډیر په مټ کې دې انکار بونه کی مړه نه یاره لعنت په کوم داسې د حرامو په مالو باندې د حرامو مال د حرامو په خلو باندې لګي وکشه حاجی ته وایه ته سلیش ګنټو کې کو دا دوه کارونه ونه شو کنه نو دا کار به مې برابر کړی خیر نور بس مره وخت لګي ته غلې کین استاد سې شي تادی دا یاره هلته به خلک انتظار کوي یار هیروین هم دومره وخت نه اخلي په تیارې دو کې بچي هیروین زکه ډېر ټایم نه لګي ولی چې تیارې دا غي هر ورځ کار وی ته ماشاءالله په ژوند کې لاول ز تیارې کې کنه خانه زکه چې هغه څه کول غواړي نو کوي دي یاره شازل خبر بالکل ټیک هوای او تاسو ته پته ده دا شازن نن هم هر سنډې ل خپل فیشل کوي زکه هدومره خېسته دي زمدارو د دې په تجربه غوته پورته نه کی الګا ډېر ورکه کما ګوره یو غوته په زمام چوته شي اے بشرمو ټولې تجربه مون نه یاد شوه ها د فیرون ممیرا نه جوړ کړه ول تک نه ول اے سوک دی سوک دی یاره نسترګي غړولې شم نه خله خبره ما کوي سر مخ به یو کوته شي سوچ کوم چې ساو ما نه خلم په پپړو کې مې کوتي جوړ نشي بس سر پنځمنټ بنور لګي سوکی ورور لگ میدم میدا خلا میدا خلا دیوال نه دی د سیخکاری رګ مال وه بس کا بس یار ورورا ما ته بل سوګرا کوي ما ته د سیخکاری د زمانہ بدل اخلي هه ورورا سو شو پتا هه شازن تا ز کل تا کی ګرومینګ د پارا راوسته میا رینوویشن ل پارا لګنور تکلیف برداشت کړم ځړ گیا د 15 منټو مګنو نه پاس ستا په مخ په داسې نور راشي مخ په داسې وړخ کار شي چې ته په خپل ځان مین شي فیل حال خو من افرید دست آسو ٹولو نا او شاریک چرتا دے ستا پا خواہ کیا میں بیبی ٹینشن ما اغلا تا بس اننگی دی ایزی کا بی شرمو زمان دا وعدہ کولو نا مخی زمان طلاق پسی لگی دلے ہاں بس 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 ہم داسی زما ٹول بگو چی دا زما مر گئی ارکا ودرے گا شرمو لانتیا سو مستر بو یار دا سکے تو سائیکل چلے دی کو گاڑے سپیڈ سوا کا یار دا سرکاری گاڑے دے اس پا سرکاری گاڑی کی بس دا یو سپیڈ وی فکس سپیڈ کو تسلوی خونا برشن انجن بیسیس شی حسی دا خود دیرا غٹ دوزو ویشتا الکا تما تا ولی سترگی خواه ما سا کردی دی یار دا کم گناہ بدل را ناخلی تاسو دیرے مڑا ہاں او آغا ہم پنن نیو رز انتقام نا جانا نا دا خو مینا دستا سرا مونگ دا وارو چستا سرا زیاد نا زیاد ٹائم سپر اسی هم
د واده نه پس خو ته به په ټیلیسکوپ هم نه ښکارې. ها ته دا گاڑی تیز ولی چلے پتا ستا دیدا. زه خو سوچ کوم چې پیاده لاړ شو درور سره مو لږ نور وخت تیر کړو خپل خپل چون چې دا ګلې گلزار کو بډی زه دلته کیر کړم او ته ګوره چې چرته لاړې ټول میلمان دی راغلی ته کم ځای پاتې یار. اوکے بس بس درغلم پلار دی افسوزلې پښتنه وکړه ستا په آخري ځل خو یې راته داسې سترګې را وښې چې یار ستا په دې تلو کې چېرته زما لاس وي. راشه د خدای دپاره راشه ټول میلمانه راغلي. ناوې هم نه غلا نه ده راغلی ستا مور پسې تلې راولي یې ته یې کم ځای او یار لارې کې ومه تیارې دمه او زما روره دومره سات کې خو ټینک ریډي کېږي دا تا چې څومره وخت واغستو یو سکند د مور کال را روان دی. جی مورې بیبی ز مزه کنه پپ پپ 15 منټو کې را رسم او یار تاسو څه کوي پلیز زرو چلاوا. او جن خو سیز شو او ها بشربو بی غیرتو اے اے ورګا سادا ورورا زرکوا داسنه چی پتلوټلو کې بلیو حالت دنه شي چلوا یار ما ته دا مولا سره ټیک نخ کاری تاسو نه چستا دا نکاح دا غلط نه کی بکواس مکوا زه سعید مې مننه بیا بنوای چې خبر کړم نو خصم ده ته تن اولنې کلمه هو به دی ووري کنه او هسي صحیح وای دی یار خپل کیو شه خو په زمام راځي زه خو هم لا ولا نه ورش په کلمه په وایا تا اولنې خټول لورځي او چې په کم مولا مشک وی دا غه پسې هموزم نه کیږي دا خو بیا هم نکاح دی نکاح ته زمام نه نکاح په ما باندې وتړه ته مولوی نه بس غلط شي او داسې نه چې ستا نکاح د کېدو نه مخکې مات شي. بالکل ټیک وای دی یار نن سبا دې د نکاح تړلو کار کوي. تاسو ټولو تا دا بدمعشیانې نن را یاد شوې خدای د پاره په کلار ودرېږئ تاسو ما مخندوئ د واده په ورځ د الګ خندا کول جانه نن چې څومره خاندلی شي که نه نو خاندا ولې چې د دې نه پس به بیا مدام جاړې یو ورځ به ستا د اپریشن او د میشن تر منځ د ورندار کال راشي لږ شي راځي نو نیم کیلو ماسته به راوړي او یو ګډۍ د شنو دنیا به هم راوړي. ها بلکې ته که پسې اچن کیوم وی که نه هلته به د تم ټلیفون کړی الکه خبر اوري واپسي کی کنا پر کوټي سات نه پر ضرور اوري یار پرې دے دا خبرې زما خبرو منی مولا بدل کې تاسو نکاح به غلط شي. یارا کدستا سوغونتي ملګری کده چاوي کنا صحیح کاروم غلط شي. او سر السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ تاسو خو زما په وعده کې پراتلو هغه سوي ورته سلور سپوک مې وزلند ولې زما سلور سپوک مې خو تاسو سلور والے یې څنګه تاسو سر ز ٹھیک ماشاءالله ماشاءالله ملک شاہ زین جی آغا ایسی سیب چرته ده دای مجید تاسو رستا رازا بچے رازا بچے کته زما رست نه وکنا نونن بز دلت نو ولار بس ستا شکریہ سنگ ادا کړم هیر کړي کنن دا ټولی خبره بچے ایرول د پاره خو زه هر څه ایرول شم خستا او د شارک حبیب احسان ز ټول عمر نشه میرا ولې ترته ده هغه سر داز ایم ستاسو خوا کی او زه شارک حبیب نیم ستاسو شار کی Thank you.
हाँ जी ओखो कना हजी अखपल खुई वो शो स्तासु ट्रांसफर गोरमुंग अखपल कारो को हवा गा अखपल तर सुबह गा जी गले हो यार कल ना कल हवा गा अखपल खुई खो ओ गोरा जो खुशाल हैं ची जमान ट्रांसफर पर करप्शन का वोलो ना करप्शन पर उद्रा वोलो की गी हागा खो टिक दा डेर ज्याते रे दा कसम दे कत्ता गोरा गणे नो जब शाजेन सर खबर आओ कम हागा बदा ट्रांसफर रुकाओगी घोर कुमाल कनेक्शन लगा वल वे कना न मा बदस ये से सिमतियान न वरकाओ खैर बाय द वे था ता पत्र जे कम जे तविशते कम जे द शाजेन सिमित कना नॉट बैड अवल नाश्ता वका रुस्ता फोन नो टोस्ट डेर मजेदार दे दस्ता पलास के दोनों जायका दे ची जमालास न उदरीगी कुछ पमाना पर टोस्ट बांधी वाले गवी जर रेडी शे आउ नाश्ता वकई वी आर गेटिंग लेट ओके ओ गॉड सवशु यार दखवागु पर ज़्यादा माल गवा चावल पची की माँ कुछ नहीं है चावली वा ओह पले ओरा I'm sorry, पता दे कि वो मनो माल के बगूर से दली भी, जो वस बल्ले जोड़ो। वसी ज़रूरत नहीं था। स्ताद चायों दे योगोट न पस दसिन माल का हम गबिन शी। दाखोला यो प्याला चाय दे। लास प्रेदा समा पार्ट टाइम शायरा मोर बमे राशी। ओ फुल टाइम डॉक्टर है। राजी दे? मुंग वाली वायरी गु। अस्सलामुअलैकुम मोर। Okay. Allah paman and best of luck for the day. वावरा वाया तहर कार दुमर पता देता दे वाले के सहर सहर पच्ची की दे माल गवा चवला कल सहेर के ता वस में सहेर कड़ी दी अपल नूम स्तानूम जा थैंक यू वाया लगता है ना मेमो का सॉरी वाले ولی جدا نیم پلیٹ زما دا یونیفارم نه پکو زولو ما ولی دے زما دا کریڈٹ خورر لو مشینا Thank you.
سدی دا هرسا ستاسو هر کلی سر نخو ما حج کرده ده او نخو زن ناوی اما چی زما پا لارو که او داسی گول نشندلی دی ده چا پا خرچه شوی دی دا هیس خرچه نده شوی سر ده میلمه پا هر کلی سر خرچه وی دا خود علاقه ده خلکو مینه دستا سر چی دی راغلی دی دلتا سلام علیکم صاحب وعلیکم سلام سنم دستا سو لال حسین ولد غلام حسین بگا صاحب ما پیجنی ہاں جی تا صبحم لا سوک نہ پیجنی سنام دے زما اے سی صاحب مولا دتا ڈی سی جوڑ کی ڈی آئی جی دنا جوڑ کی دا قومی اسمبلی سپیکر دنا جوڑ کی چر تچے دا سیب قدم نہ وی نو التا دے خیر شی ترکل نہ زما انتظار کوئی جی ز خود دستا صبح مینے کے سار نہ راغلے ما پیسی سمر ملا بیگی تاستا سرکار دا پیسو سا خبر دا تاسو دیدنو شو دا زما دا پارا ڈیرا دا نور چی تاسو پا خوشحالے کے سرا کو دا خپل دا جوان لوئے ڈالائے با او گڑم او بساتم خیر دی کئیو روپے ولی نوی یو سڑے چی زما دا نم نم ندے واقف دی زما مینی سنگ دل تراوستی دی پا دی خبری ما پوہ کئی پلیز زما مینی نا ستاسو زور ورتیا دل تراوستی دی پا بگار کی او راوستی دی سبے در سر دا کول نسر بیر سہر نزما انتظار کبھی او دا گولو نا دا چاجز دا باغ نبا مرا شکولی را وڑی بموی دا سی دا کنا سر دا خلکو بخپل خواخ کردی ستاسو پا میلمستا کی میلمن نیم از اسسٹنٹ کمیشنر یما دا حکومت پاکستان نا تنخواخ لم دا خپل کار زد باہر نا راغلے انگریز نیم چیز ما پا ہر کلی کی دا سی کوئی هم دا دا غا حرکتونو پا وجا نوکران میلمان جوڑ شی ستاسو دی ٹیٹ شوی سر ہر رات لو والا بخپل سر خجوالے دے تر سو چی دل تا امزا دا تماشی با نکی گی زما دا مخی وس پوہش بھائی تاسو جی سر صفا کڑی دار سا امجد دل تراشا دا لال حسین رو رہا تاسو لار شہ جی سر زی ٹول پلیز خپل فن تو خرسول استکا کتری وہ کرو رہا جی سر جی لال دیر قیمتی وی زڑگیا آیا کو لال حسین وی آگا یا لال خان چی دا خپل ہنر پا خپل قدر ہونا کی کنا ہم تا غزی پا بیگار کی بدی دا خلق بیارا ولی جی سیب اوستا دا خیٹ بدا سی دا دی دوپڑے پشان خالی بی دا وقت لن سیب مولا دی تاسو خوشحال ساتی سیب اللہ دی تاسو خس ساتی ڈیرا مننا گورا زڑگیه کزه داغ دفتر تلاڑم نو خلق بدا گڑی چی ملک علایار سا کمزوری شوه ده زکا امبارکی ورکولو لداغ دفتر تلاڑو زویه چی تر آغلی نو آغا ورز بی دیری تر آو گواری ستا ملگر ده خبر بدا برابری شی تا پوش بی بچیا کزه آل تلاڑم یا آغا می دل تر آو گوختو نو خلق بدا گڑی چی ملک علایار چی اپلوسی کی جی خدا چی سنگ تاسو غور گنه بچی ستا دا اسمبلی میاد را روان میاش پورا کی گی کنا جی بس یو آخری الویدای سیشن پاتی ده اغاز غمم نو دردم نو بیا دا نوی الیکشن تیاره کو دا کم دوی الیکشن بچی تا چودری مہردین سر جبا نو کڑی چی راتلون کی الیکشن کی بدا غزوی ودری گی اغو زمان دا جبی اغستلو کوشش کرده و بابا جی خو ما اغو سر سلو از نو کرده تا اغو دا سی سوچ کوی نو غلط سوچ کوی تاسو ٹینشن ماخلی زبو سر میلاو شم نو پا هر سبی پوها کم رضا بیگم چیل تا درشم نو طول تفصیل با درکم زا خان ملک علایارا یو نوی قصه شروع که دو والا دا سر زا پا نوی ورزو کی میکسیمم حلکی کور کول غوارم پا بلکل انبائست که دو دا طولو امیدوارانو خ او بد کارونا اولستا وڑاندی کول غوارم ازو تیرشیو پینزو کلنو کی چا سمر او خڑا او سمر لگولی چی چا سمرش نباغونا او خودل او چا سیاست خپل عبادت وگرنو او فرزی پورکو دا هر سو ویل غوارم زو ستا چی سزر غواری کوا زا غوارم چی زمون دا چینل دا الیکشن ترانسمیشن دا نور ٹولو چینلو نا یونیک او خوی انشاءاللہ سر I will try my level best گورا کما الیکشن وگٹو
نو زما د منسٹر جوڑے دو چانسز دی صرف چانس دی نا گارنٹی دا او د چیف منسٹر جوڑے دو چانس او دا ہر سال ممکن دی چې موږ دواړه یو ځای شو او یو بل سپورٹ کو زه دا نه غواړم چې د ووټونو سره خاندان هم تقسیم شي خاندان به څنګه تقسیمیږي ستا خبرونه خو داسې معلومیږي چې مونږ تا سپورټ نه کړو ته خبرانی پرې دی بالکل غلط سوچ کوې ته زه به سیاست دپاره خپل کور ولې تباه کوم زه خو دا هر څه د دواړو کورونو د مضبوطولو دپاره کوم خو تا خو ما سره دا لوس کړی چې دې ځل به زه ودرېږم ما هیڅ لوس هم نه و کړی هغه خو کاکا جی یوه خبره کړې وه یوه مشوره یې ورکړې وه نو هغه مشوره ټیک نه وه سو ګوره وقار په خبره باندې ځان پوه کته ما هلته کې خپل ځای جوړ کړی دی خلک ما پیژني د پارټۍ ټکټ زما په جیب کې دی ټول دا غواړي چې په دې سیټ زه ودرېږم په اسلام آباد کې زما پوزیشن ډېر سټرانګ دی که ستا په اسلام آباد کې پوزیشن سټرانګ دی نو زما هم په خپل علاقه کې ډېر عزت دی خو ما خپل ووټرانو او سپورټرانو ته ویلي چې دې ځل به الیکشن کې زه ودرېږم د ملکانو د سپورټ نه بغیر به اوبېلې او د چودریانو د سپورټ نه بغیر ته هم نشې ګټلې او د خپل کور والا دې پوه که د انسان بچی جوړ شي ما سره دې دشمنی نه کوي د خپل علاقې ملک د نظم چودھری یم هغه ما ولې داسې په دې خپلو کې سپکول غواړي ها هغه پوه که ته چېرته داسې نه چې د الیکشن نه مخکې د هغه زما سره جګړه ونه شي دا ته څنګه خبرې کوې سیاست پسې به اوښي سره جنګ کې د دې دشمنۍ بنیاد هغه په خپل اږدي لګیا دی هغه په مینه باندې پوه که څه غلط رانه ونه شي دا الیکشن زما اوس د عزت معامله ده تا ته خو پته ده چودھری وقار د عزت دپاره ځان هم ورکول شي او سړی هم وچلی شي لږ خو شرم وکړه ته د خپل شریف مور پلار عزت لږ خیال وکړه په نشې کې پته نشته څه ګډې وډې خبرې کې لږ څه دلته نه زه دې آخري ځلې پوه کوم چېرته داسې نه چې همیشه دپاره لارې نه یې لرې کړم زما شازین په واره کې څه خبره وکړه قسم په خودی داسې بندوبست به در لوکه مزه چې د کور نه بار وتو قابل به پاتې نشې ته ته زما وړوکې خورې و په ما باندې لاس اوچتې بې شرمې رانی مخکې ستا خور وه وس زما عزت دی او په خپل عزت باندې به د چا لاس خو د لرې خبره سترګې را وقو ته به هم پرېنهدم که بیا دې لاس چوت کو کنه نو دا لاس په می دله کټ کړی او په بل لاس کې به می در کړی راځه اب پریک د لورې زبا په خپل باندې وکم زما په ځای د سات کیر کوا کم زه مور هغه خود راتلو سره ود شوې دې ډېر ستړی شي کنه پته ده راته څومره ستړی دی هغه بهر په گاډی کې ستا انتظار کوي اسې تا تاسو درې واڼه د شپې پټ پټ چرته ځئ چرتم نه مور هغه زورو وکړ بوزو کنه نو بس پارک پورې ځو او فورن واپس راشو ښه ښه نو ځئ کنه ولاړه ولی ټیک دی شپه مو په خیر الله پامان شپه دې په خیر ولی مور خبر شوی دا منگ ونی ولی شو مانی تا پوس کو تاسو دمرا نا وقتا پا پٹ پٹ دش پی چرت زی نو تا ورتا سو وی سبا می وی راوس خالی دما حسی سے ظالم خلق دے دوا دن اپس ہم کنا خان تا سے ضروری خبر کولا سا خبر وا Ugh.
زه کشمیر ته ځم. کلا سبا پوسټینګ وس خو زمنګ هنیمون پیریډ هم نه دی ختم شوی. دومره زر دا څه ټوکی دی؟ دا ټوکی نه دی اورېدل په ایلوسی ټینشن سیوا شوی دی او د اسکلیشن خطر دی. نو زمونږ یونټ ته آرډر ملاو شوی دی چې زه راورسی. ټیک دی زه به درسره هم ځم. هلو دا ایلوسی دا سپارک نه دی چې ته هم راسره لاړه شئ. خ پاتې کېږي په کوم ځای چرته چې ته اوسې؟ زه خو به په بنکر کې اوسېږم. نو زه به هم اوسم. یا الله یا الله زما ښځې لږ عقل ورکې. وردی دې ول ورکړه لږ عقل هم ول ورکا. او بنکر څه فلیټ نه وي په ایل او سی باندې وړه غونتی مورچه وي. تا چرته لیدلې ده؟ او نو به ګورم که نه. داسې کومه غټه خبره ده، ډونټ وری. چرته به هم نه ځې ته؟ ستا هلته هیڅ کار نشته. حالات چې کله ښه شو کنه زه به کور ته واپس راشم. زو چرته به ځې؟ اوکې نه دی، زه به د زورو نه تپوس وکم. زورو چرته تلل دي؟ په ډرایو باندې پتی باران کے سمادانو. اوکے زما ٹولے خوشالیانی مور پما باندې دوا دا پریشر اچول سر بیرا پل دا بلڈ پریشر فکر ہو کئی سوئی ڈاکٹران ډېر ښه. ها مورې زه ستاسو لږ ساعت کې خبرې کوم. ها راځئ جی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ته دومره مودې نه ستا په سیمه کې یم، اوس مې چېرته ستا دیدن نصیب شو. مړه یاره، ویلې خو مې درته وو چې اسلام آباد نه راشم نو بیا به میلاوېږم. راځه چېرته؟ ستا لپاره مې په خپل دیره کې ورکوټې دعوت کړی دی. راځه ټول ستا په تمه دی، زه په تا پسې راغلی یم. ته څه شي؟ مړه یاره، د خپل فیملۍ کسان دي، بابا داجی او څه خاص د کلی مشران. ټینشن مه اخله، ډېر اوږد انتظام یو نه دی کړی. ما ته ښکارېده چې جلسې له مې بوځې. نه نه وښه، ما له یو دوه رپورټونه کتل دي، وښه ته سره. ها ها ټیک یور ټایم، ټینشن مه اخله، زه گاڑی کې ناس یم، زر راځه. اوکې بس په لس منټو کې درځم. السلام علیکم کاکا جی، تاسو راځئ کنه؟ نن رانی ستاسو لپاره سپیشل مہی روخ کړی دی. ستا په مہی کې لشه ډیر دي شازینا بچي، په مړای کې اون خطر او جند بو مگران شي. نن خو ډیر غرانه ده، یو جنازې لتلل دي. زه تاسو له بلنه در کوم او تاسو جنازې ل روان یی. جنازه ډیره ضروری ده چې د ووټر غم خاده ل لاړ نشو، نو هغه به ووټ نه ور کوي. دا د الیکشن وخت دی، اوس خو نه صرف جنازې لتلل وی بلکې کول او سلیخته مې لوم تل پکار وی. زه هیڅ خبره نه ده، تاسو په خپل ځای وقار راولې گئی، هغه بس تاسو کمه پوره کی. ما له غټه شیریار سره ملاوال دی، هغه لاهور ته تللی دی، سبا به واپس راځي. کچون دونو ستا هغه مرګری سره بیا چرته ملاو شو. زه زه لاړم. د الله پامان. د الله پامان. لیسی په دعوت کولو باندې په خپل علاقه کې زور خودل غواړي. د علاقې نه زیات په مونږ باندې روب خی دی ایسی سره د مرګرتیا. ډیره خوږه چاړه جوړه شوې ده زما د زوم، څومره په مینه پرې کول کوي. خیر هغه دې مونږ پرې کی، مونږ به ته ووټونه پرې کو. ګوره شازینه بچی، په کم کار کې چې د خپلو د خفه کېدو خطر وي، د هغې د کولو څه پایده نشته. زمنګ په لس نسلونو کې څوک سیاستدان نه دی پیدا شوی، خو بیا هم الله عزت را کړی دی. او ما ته ښکار چې ستا د الیکشن نه پس زمونږ چې کم عزت دی هغه به هم خاورې شي. خلک ستا نه خپه دی بچیا. د دوه درې کسانو د خفګان لپاره زه خپل فیوچر پلاننګ نشم خرابولی.
بچے شازینا پری دا فیوچر پلاننگ تا دا فیملی پلاننگ خبر کوا گورا سمرا وقت شو ستا دا وادا تا ترو سپوری زلوی نکا جوڑ نکڑا ما خو خپل دا خپل دا کڑ وسی نمم یخو دے دے ملک ریاست شازین پری دا دا سیاست تو او بچے ترسو پوری با ترسو با دا سیاست دا بار دا ریاست حق خرو یو زلیزو الیکشن وگٹم گنا او رانی اومانی نستاسو دا کڑوسی لیدلو شوق بم پورا کمزا خو بابا جی زبا دا خپل وینم ریاست بیخی نیک دما خا بس فیلحال تاسو ما تا دا ہوئے تاسو زی زمان سرا یا یوازی لارشم نومینیشن پیپر فیل کولا تو اس یوازی کمزے بچیا ستا مخی رستو دا چمچگیرو او دا چاپلو سو پورا فوج دے زما کیدل نکیدل زما وینا کول نکول ستا تا پارا سہی سدن لری او یو زلی بیا سو چکا ستا پوزیشن دمرا مضبوط ندے وس خلق تالا دا ووٹ در کولو پا موڑ کی ندی بچے اغا چی رازینو جونیر ساتھ دا پارا با بیبی کوٹ راوڑی نور تو بخپل پوہے گی پارٹنر رو را زمان مشورہ و منا پخپل رستشا دیزل ستا پوزیشن دیر کم زورے دے تسی نچ ووٹ گستو للاڈ شے خلق دے پاسے پیڑو پا پیزا روئی ہاں رانی زر راشی خود دیر پارا زر راشی ایتا ما شازین چاپ گولے ہوش تو سو دا کاکا جی دا خبرو نا ستاتم حق کاری چکم ما تخکاری نو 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 سچل شوے دے شازین کب دے